بسم الله الرحمن الرحيم بولو نمخكي اغد بني افغانستان اغد رنو اغد بياورو اغد كدرمنو چه پلاروني تاريخ لري زلسلة لري آن نشتا دغو طریقه کار چې دی د بچو په شکل کې راغلی دی چې د کاکړ په شکل د نورو ښکلورو شنوارو بلکې د نورو قومونو دلته ټول قومونه زه یادوم چې د ښکلي افغانستان نه راغلي وو بیا د ما پریدي کام شنواري شلماني ملاګورو ټولو ته یې ما سلام دی. دلته خبره به حقیقت دا دی چې تقریرونو پورې نه محدوده وو که تقریرونو پورې محدود کړه نو داسې تقریر راځي چې وایي چې دا قوم وژړوه نو وبه دې ژړوم چې وی خندوه وبه دې خندوم او چې چکچکې تې وباسه نو چکچکې به ځینې وباسه خو مسله دغه وخت کې د عزت دو د قدر دو مونږ خو سوچ فکر بلو د افغانستان خورکې د ما خورکې دو د افغانستان وریره د ما وریره دو د افغانستان مور د ما مور دو د افغانستان زنانه د ما ونګر دو تا چې بیا راواخلي خوندوره خبره نن په دا غونډه کې زه دا وینم چې هغه د پلرونو هغه د نیکونو چې یو قسم ته څلوېښت کاله راواخلي چې افغانستان در په در په تکلیف په کړو قسمو قسمو لارو یې تقسیم کړو نن زه دغې جرګې له دا غټه مبارکي ورکوم چې د خپل عزت او خپل قدر خپل یووالي لپاره خپل کور له راغلی خیبر له راغلی دا ټیکو چې حکومتونه دي بلتونونه دي شته دی د دغه ملک خپله پالیسي دو دغه ملک خپله پالیسي دو دلته وای ما سوچ فکر دا و چې تقریبا چې کوم سرحداتو کې مونږ دغه طرف پښتانه دي دغه طرف ته پښتانه دي دغو دپاره به داسې یوه طریقه جوړه کړو چې په کاروبار ګنډه کې هم ورته اسانتیا جوړه شي په رفت آمد کې هم ورته اسانتیا جوړه شي او لکه څنګه د ما ورور وویل کاکړ صاحب چې شناختي کارډ و دغه چې وي تذکیره چې تذکیره دغته وایي چې د افغانستان شناختي کارډ دی نو مونږ په دا سوچ کې و فکر کې وو بل د روزګار په رفت آمد کې وو خو تا داسې خبره وکړه چې ته په خوله یقین وکړه چې کیدی شي مونږ پکې وعدې وروستوالی کړی خو د عزت خبره دې وکړه تا عزت ته چې زه درانه ونه ګورم تا عزت ته زه قدرمن ونه ګورم دلته زه تا ته یې میلمه په نظر نه دلته ستړي مشي وشوی چې ستړی مشي هر کله میلمه راشي ته میلمه نه یې ته د خیبر کوربه یې ته نن چې راغلی یو ورور د ورور کور له راغلی دی دلته که ته په ساده پښتو کې ته یم په خپله میزو کټورۍ ځان ته سم کړې زه فخر مستم خپلې حجرې له راغلی دلته جذباتي خبرې سره نه کوو عملی رنگ به ورکوو عملی شکل به ورکوو مونږ محصل نن زه ذمه وار ځای له لاړم ما نه پوښتنه وشوه پټېدل نه کوو پټېدل په منافقت کې راځي په دلتوب کې راځي د مشر دپاره په ضلالت کې راځي مونږ نه پوښتنه وشوه نه د چا نه یو ټکی واوره نه د چا نه دباویږم نه د چا نه ډارېږم لر و بر یو افغان دلته مونږ لاړو پښتنه دا وشوه چې مونږ ذمهوارو خلکو ته ویل چې ښکلي افغانان خپل کور له راغلي دي دلته یې وخت تېر کړی دی دلته د افغانستان خلک د پاکستان ځینې ښېګڼې مني خو مني هغه ښېګڼې مني چې رښتیاو ورسره قبایلو غوښ کې کړې وي په لرې صوبې پښتونخوا کړې وي هغه ښېګڼې نه مني چې په پولیسو به بې عزتی شو کار به تې شنېدو بې عزتی به شو نو مونږ ورته وایو چې دا غونډه د دغه دپاره دو چې د ده ژړا د ما ژړا دو
د بی عزتۍ د ما بی عزتۍ دی چې پرونه ما په خبرو کې وویل چې کلتالپور کې د ما د سیک برادرۍ دپاره سرحد کلاویدی شي د ویزې موقع ورکول کیدی شي فری نو زه دا یم چې کلتالپور ډېر ښه دی همسایه ملک سره دا خو سیکان ځای چې هندوانو سره هم ښه تعلق جوړ کا خو په دا نه پوهېږم چې د ما ذات د ما نسل د ما ژبه د ما کلتور د ما مذهب د ما خور خولنې خپلوۍ چې ګورم تورخان بند دی نو دا باندې زه د دغ د پرسترونو په واسطه باندې بلکې د ډیوې مشال درخواست درته کوم تاسو د مونږه سرمایهیو چې که مونږ سره هم ملاتړ ونه کړلو دا خبره به په همدغ ځای کې پاتې شي که تاسو د ډیوې د مشال داسې د نورو شمشاد د ما ټول خیبر پښتونخوا کې او په افغانستان کې چې کوم دا آواز چې ورسئ چې پښتانه افغانان په دا باندې ډېر سخت خفه دي چې تقریبا مونږ سره د تربګنۍ سلوک کېږي تربګنۍ ته وګوره که نه نو مونږ سره دا خبره وشوه مونږ خو حقیقت درته یم چې دا د جذباتو خبرې نه دي جذبات زه مړه کوم د عزت خبره ده د عزت مونږ دا یو چې په پاکستان کې د زنانو بې عزتۍ کېږیم د ما بې عزتۍ دی افغانستان کې خو چې کېږي خپل ورور وریره مې دی نو مونږ سره دا خبره وشوه چې تاسو څه غواړئ مونږ ته چې نور خو به جرګه راته دغه معلوموي دلته نوې خبره وشوه لکه اورېدلې م دو کتلې م دو په ګریوان کې نشو کتی چې مړه د پښتون یوه زنانه په جال کې بچی زیږوي نو زه خو ورته دا یم چې هغه خو په تکلیف کې وزېږېدو خو دغ بچي ته د احمدشاه بابا نامه پکې ده میرویس خان نامه پکې ده امان الله خان نامه پکې ده ځکه چې ظلم انتها نشته دی مونږ سره دا دغه وشوه چې په اته بجې د افغانستان نه خلک چې راځي وروره واده وکړو په یولس بجې په اټه کړم بند کړی په اته بجې دی د نو مونږ ولا طریقه کار هم ورښودو طریقه کار هم دا ورښوده چې کومه نادره ده چې نادره لس کسان وي شل کېنوه چې شل وي پنځه ویشت کېنوه چې دا ټاپې زر زر وایي دی ویوي چې بالکل وشوله دا بله خبره هم چې وکړله چې په دا کې عزت هم راځي او د ما د رادارۍ خبره هم دو دا صرف د تا خبره نه ده دا د ما د خیبر د کاروبار خبره هم دو دا پاسپورټ باندې چې زیو راځي دا څه ورته یې چې کسټم مسټم کې دا خو ورځې لس ځلې کې بس پاسپورټ خو ختم شو نو د رادارۍ خبره یې وزنداره وکړه چې د کاکړ صاحب خبره دلته که تقریر وکړې چې داسې تقریر درته وکړم چار یو کابل له لاړ شو چې وایي چې والا چې دا خو یې ډېر ښه تقریر تقریر نه دی مهم مهم عمل دی عمل عمل که سره یو نه کړو عمل په څه یو کېږي عمل په دا یو کېږي چې ووایي چې داسې دغه مخه یوه کمیټي هغه مخه کمیټي نه نه ته هم لاړ شه خبره په کې وکړه دلته به موندم ځکه چې دلته داسې خلک شته دی چې ټول قابل احترام دي کېدی شي د بې وسۍ او عاجزۍ وخت دی کمیټې کې مزل ونه شي کړی نو مونږ ته د دغې د رادارۍ خبرې یوه خبره وشوله ویې ویل چې د تکلیف هم منو د کړه هم منو د بې عزتۍ هم منو ما ورته دا خواهش وکړو چې دا جرګه په کار دی چې ته ورسره وینې خبرې پټې پټې نه کوم چې شپ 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 شوتالو ما ورته چې درانه خلک وي پښتانه خلک وي دوی یو دغه پیش کړو چې کېدی شي په دا کې سرکاري نه وي د حکومتونو خپل تکلیفات وي دا زمن خو دغې دا خبر راته وویل شو چې د رادارۍ او د رفت آمد کې په کار دی چې د افغانستان ښکلي خلک خپل حکومت ته هم یو ژړا فریاد وکړي که د سفارت ځان بیا زه نه خلاصوم دلته که تاسو مخکې فرعي وو یا بلو
دغلم در سره تیاری تیار نه ده پریده و شنوار و شلمانه و ملاگور سره تیار ده و دلته دویل چه دو کده حکومت پسطه بانده راغلل او ده خبره ده حکومت پسطه موشی و تاسو مشانم و ده خبره بدیر وزن وقتی وزن چه وقتی خامه خامه سلام شوا نوری گندو خبره را توکره مورت داده چه زنانه و سره گندی پریده ای کور ده پنیر عدد ده چن غزه عدد ده که گرانی که داده منگه ده تونه یهده چه خلانه لسوم روی و دلت ایم رو دا گنده چې کومه بیخی بیزتی تا جوره و نو گنده را تا داوی چه گنده خود زنانه سره چه چه ده نوری گندی وی مون به انشالله و دا پویگو چه کبایل چه بیروزگار شی و برخ طرف تا اوغانان بوایم چه بیروزگار شی دای کتا چه تخیقارو لا موکورزی دا غلط و علاتو لکی موکورزی دا گنده که انشالله چه بیخی مونگا سانتیه کرا یو اول از بجی یو پاتی شوه دغ د پاره د زنانه و خبره په ویزه و نشوه په شناخت کارت و نشوه دا دروغ مجلس سره نکو چې سبا یو شی نشم پوره کلی و دلته ته چکچکې وکړې بیا وروسته راپسې دا چکچکې مه که په ما لعنت وایه خو خبرې به کوم رښتیا به یم سپینې سپینې به یم شناختي کارت و نشو دغه و نشوه تذکیره د دغ عزت دپاره هغه نږدې سرحدات خو خپله طریقه و چې د بار دنیا هم دا اصولو طریقه دي چې په څو کیلومتره کې اسانتیه وي هغه اسانتیه خو به انشاءالله په شریکه جوړو دا د زنانه عزت قدر چې زه ورته افغانه یم بلکې افغانه نه د ما خور ورندار او د ما د کور ایستل دغه لپاره داسې نقشه طریقه ته راوښوه چې موږ سره مشترکه مزل وکړو او دلته ورته یم چې په دا طریقه باندې مثال لیاره بیلی دل دی خدا بیاتا پا دا خپا شی که یاره لاره بیل شد نارینه ده بیل اشوا دا گوره ها خبری کو سرا که الکوله ایشو هسته و ای خبری نکو سرا دلتا طریقه ترا و خوا که دا زنانه دا پارا کم دا ایزت و طریقه لارا و انشالا چه پورا کهو بی و انشالا پورا کی گی بی دا نپا بدماشه نپا دا غا هر سره دا زنانه د خېټې نه پیدا دی هر سړی مور لري هر سړی خور لري نو ما پخیا چې د بل بې عزتۍ چې څوک یې د خپل بې عزتۍ نو دا شکل یې راته را جوړ کړه چې مزل پې وکړم پاتې شوه زه په دا نه پوهېږم جرګې خو وایي چې دوه روران سره نه تلل نو ما پخیا چې په دښمنۍ بدله شوه و دوه دښمنان سره تلل را تلل ا په دوستۍ خپله چې په خپلوۍ بدله شوه نن تا بیا د احمدشاه بابا د میرویس خان نیکه بلکې د امان الله خان خو دلته ما سیاست نه یادولو خو زمونږ داسې مشر دی چې سیاست نه انسانیت دی شرافت دی عدم تشدد دی اخ چې څه ویلي نن عملي دی هغه باچا خان دی باچا خان باچا خان چې ځان خخ کړی دی بر دغله خو یې نه دی خخ کړی چې توی چې یی کور خوښو یی بنګله خوښوه هغه د پښتنو د وحدت د پښتنو د یووالي د پښتنو رفت آمد دپاره چې ګوګورو نانک دپاره دغه کولاویدی شي د باچا خان یوه مشر دپاره څله نشي کولاوی نو پکار دی چې دا پښتانه هیلي لاړ شي وه پښتانه دیلي لاړ دلته زه نور نه پوهېږم دا خبره خو لکه ما محصل حاجي صاحب ته وویل چې کیدی سلا وکړو خو سلا کیدی ځینې وخت یو دم نه شي کیدی دلته سوچونه بیل دي څوک کاروباري دی څوک ملک دی څوک هغه دی خو دا وعده یې سره کوم چې دا قوم راسره ودرېږي و انشاءالله دلته یو د بل د مونږ د خیبر نه بلکې ټول پاکستان کې سیاسی قیادت ورته ویلی شي نن ټول ناست دي دا کې به مونږ سیاسي قیادت داسې مزل کړو چې نظریه خو خپله عزت خو د ټولو یو دی که نه هغه د عزت ټکی به راخلو او دا به ځان ته بیخي هر یو دا ودروو چې دا الوا چې په دا جال کې شوی دا د بل نه دا د ما د خپل د کور دی بیا به دا مزل کړو زه دا
دا غونډه بخنه غواړم ستړی مون چې کوم خلک مقاصد لکی څوک چې جنت لاړ شم څوک چې خپل زمزبي دغه پکې ځای کم څوک چې وجود مې پاک شي څوک چې خوار زشته چې ته فتوا رباني ونه لګاو کنه سوچونه در سړي خپل دا غونډه خدای دې وکي چې د ما د زړه هغه کوم دغه وي چې د بل مقصد دپاره نه وي چې حقیقت د پښتنو د یووالي د پښتنو د عزت د پښتنو د درنوښت او د همسایه ملکونو د ښو تعلقاتو وجه ثابته شي مونږ دا نه یو په پاکستان کې هم ښه خلک شته بد شته په عالمانو کې شته په سیاست کې شته په ډاکترانو کې شته په انجینرانو کې شته داسې افغانستان هم څه خالي نه دی ښه خلک هم شته بد هم شته هلته په عالم کې هم شته بد هم شته په سیاسي کې هم شته بد هم خو په افغانستان کې مونږ دا لویه جرګه کې زه پخپله وم خپله مې هم صنفیان وو نو خوږ راله دا رایه راکړه بلکې د پلار مې دا رایه چې د افغانستان عوام د افغانستان عوام چې په سرني سیک باندې جوړېږي مونږ پسې دوا دا ځینې سیک نه ته ویل سیک دا سپک نه ځیر ته وانخلي دا واسطه چې مونږ د افغانستان د عوامو رایه چې افغانستان عوام یې په چا ورکوي مونږ پسې دوا آیا که اشرف غني وي که بل وي ته اوس پښتون یې ته به اشرف غني ښه منې بل کېدی چې عبدالله عبدالله ښه ومني بل یونس قانوني ښه ومني بل پر ژوږ مونږ په افغانستان کې هغه څه غواړو چې عوام یې غواړي او امن غواړو دا کې تاسو نظریې هم شته هغه هم شته دا کې نن جرګه راغله لاړله دا کې تاسو دا کوشش هم وکړئ چې د مونږ پریس ملګري چې دا د نړۍ اواز دی افغانستان کې شته دی نوشاد نور ټول قابلیت دا رفت آمد چې بیا جرګې وي پکار دی تاسو دغه لم پیسه ورکړئ مونږ هم انشاءالله راغلي دي سیاسي دغه هغه سیاستونه چې هر یو خپل منشور ځای وي او خو بیا لږ بل طرف ته لاړ شي دا چې راواخلو چې دنیا ته دا وښو مسلمانان یو فخر کو مسلمان سعودي عرب هم دی مسلمان ترک هم دی خو موجوده وخت کې زه پښتون داسې ولګېدم چې د قبایلو په شکل راواخلي ټولو نه مې زیات توان کړی که د ملک په حساب راواخلي دغ طرف ته هم پښتون لګېدلی هغه طرف ته هم پښتون لګېدلی زه په آخر کې دا کمیټي کاکړ صاحب وویل که اوس یې ته جوړوې هم را جوړه یې که زه خو چې دلته دوستان څه فیصله وکړي زه ځان دومره غرور او تکبر کې نه حسابم چې زه وایم چې نن یې جوړه یا سبا خو زه چې پکې وینم نو ما پخې چې داسې کسان دي دلته درد نه شي کړی چې بیا مزل نور مونږ تا د خبرې دا کمیټي دا واوري د پریس په ذریعه باندې دا نه د چا د دښمنۍ لپاره ده نه چا مخالفت لپاره ده د مسلو اوارېدلو لپاره ده نو مسلې چې د پاکستان او افغانستان په ښو خبرو اوارېږي نو دغ نه بهتره خبره شته نو زه خپل ان پی اس اف ته چې دا یو ذمهوار کس دی زه ورته ستړي مشي مې یم هرکلی یې مهم بلکې خپل کور له راغی وار کله راشه و آفرین شه او په ده شه ځکه چې ته داسې نه چې په سټیج کې وایې چې کونې ما پرې تنقیدونه هم شته بزرګ هم نه دی خو نه و چې دا د ما ښکلی افغانستان جرګه یې ښکلې کړه په دا وجه ورته زه هر کله راشه هر کله راشه سملارو بارو پختنو تا چی پختون کام پیس اتفاق نکی ابلو رجسی بوی چی پیس اتفاق نکی بیاو اتفاقی در خراج چی پا بی اتفاقی دا جولیر تنشوم چی مل شوی خوک شوی، بی کور شوی، بی تعلیم شوی، هر چه نبتر شایده
چې مړ شوې خوږ شوې زخمي شوې بې تعلیمه شوې بدنامي هم د تا سره ده دا ډېر د افسوس خبره ده خو که ګریوان ته وګورې دا سوال درته کوم چې په دغه ځای کې خپل ذاتیات چې کوم دي خپل غلط سوچونه چې کوم دي هغه شاته کوئ ولا یو شی راواخلئ چې په افغانستان او پاکستان کې امن او انسانیت او شرافت له وده ورکړو نو دلته ظاهر کې د انپی ام والا الله تعالی ډېره ښه مرغۍ راکړه نن په خوله یې کین وکړه چې د باچا خان پیروکاري و هم څومره تکړه شوم مونږ د عدم تشدد ملګري خو چې دی لږ تیزېږي چې ډبل تېز شم زه پوهېږو ښه نو په آخر کې زه لږ دلته که د پارټۍ وضاحت ونه کړم